رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا. همدغمره کلمات چې څوک هر سحر وایي نو د دې درې غټې غټې فائدې تاسو ته وایم. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم مسلمان سحر درې کرته داسې ووایي چې رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، د ټولو نه اولنۍ غټه فائدې چې د په دنیا کې هغه دا ده چې دغه انسان ته به الله د رب العزت د ایمان ذایقه ور نصیب کی، یعنی د ایمان په خوند باندې به پوي کې د ایمان نور ورته الله ور نصیب کی. او دوه غټې فائدې چې د قیامت په ورځ په هغه کې اولنۍ فائده دا ده چې الله جل شانه به دې راضي کی، او درېمه غټه فائده هغه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به میدان حشر تراشي او دغه انسان چې سحر به درې کرته دغه کلمات ویلې دی به د لاس نه ونیسي او په خپل لاس په د محشر د میدان نه روباسي او جنت ته به ور داخل کی. نو موږ تاسو په کار دي چې دغه درې کلمات هر سحر درې کرتی وایو. انتهایی آسان او مختصر دي. دغه پیغام د نور ملګرو سره هم شریک کړئ. الحمدلله زموږ آنلاین کلاسز شروع شوي دي. که چېرته تاسو خپله یا خپلو بچیانو ته په خپله نګرانۍ کې آنلاین د قرآن زده کړې په خپل کور کې ورکول غواړئ نو همنن زموږ سره اړیکه ونیسئ. دغه زموږ د وټساپ شمېره ده. زموږ په اکیډمۍ کې تاسو ایډمیشن کولی شئ. الحمدلله زموږ په اکیډمۍ کې چې کومې زده کړې دي نو هغه ټولې اسلامي زده کړې دي، قرآن کریم په ناظرې سره، په حفظ سره، په تجوید سره، په ترجمې سره، او دغه رنګې نورې اسلامي چې څومره زده کړې دي، مونځ دی، دعاګانې دي، حدیثونه دي، ورسره د اودس د غسل چې څومره هم ضروري اسلامي مسایل دي، دغه ټول د هغې زده کړې کېږي. نو که تاسو هر